تازه خبر امریکا افغانستان کې د بیا جګړې اعلان وکړ. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر تازه څه ویلی او د افغانستان په حق له کومې څرګندونې کړي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن وایي خپل ټولو هڅو ته ادامه ورکوي څو افغانستان بیا د نړیوالو ترهګرو پر خوندي پټنځای بدل نشي. بلینکن دغه څرګندونې د تخلیه پر مهال د کابل هوایي ډګر سره په یوه چاودنه کې د وژل شویو امریکایي سرتیرو د لومړي تلین پر مهال کړې دي. تیر کال د 2021 د اګست په 26مه نیټه د داعش په برید کې 14 امریکایي سرتیری او 170 افغانان وژل شوي وو. دغه راز 540 امریکایي سرتیری او لسګونه نور افغانان ټپیان شوي وو. بلینکن زیاتوي چې د امریکا متحده ایالات به ټول هغه بریدګر او د برید عاملینو ته سزا ورکړي او په عدالت به یې ورسوي چې د امریکایي سرتیرو په وژلو کې لاس درلود. نوموړی وایي چې له افغانانو سره اوږدمهاله همکارو ته ژمن دي او هیڅکله به اجازه ورنکړي چې افغانستان یو ځل بیا د نړیوالو ترهګرو پر پټنځای بدل شي.